السلام علیکم دوستانو، ستړي مشه په خیر راغلی. الله دې وکړي چې روغ به وای راته. دوستانو نننۍ ویډیو کې د ګرین پاس باره کې معلومات درکوم. کم چې سر د نن څخه مقصد د 2021 د شپږمې میاشتې 15 تاریخ څخه په ابوظبي کې شروع کیږي. کم څوک چې د ګرین پاسونه لري دوی ته به اجازه ورنکړی شي چې شاپینګ مالز، لوی سوپر مارکیټونه، جیمز، هوټالونه، عام پارکونه او ساحلونه یا بیچز، شخصي ساحلونه، د لمبو ډنډونه، تفریحي ځایونه، رستورانت او کافیز. کوم کسان چې ګرین پاس اونې لري نو دغو ځایونو ته به د داخلېدلو اجازه ورنکړی شي. نو دا ګرین پاس به تاسو څنګه اخلئ، کومو کسانو ته به دا ورکوی کیږي، دغو باره کې تاسو دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ او نورو ملګرو سره هم شریکه کړئ تر څو دوی هم د دې معلوماتو څخه استفاده وکړي. دوستانو متحده عربي اماراتو صحت وزارت 13 هفته ګرین پاس تصویب کړ، کوم چې همدغه ګرین پاس له لارې به په ابوظبي کې مالز، لوی سوپر مارکیټونه، جیمز، هوټالونه، عام پارکونه او ساحلونه یا بیچز، شخصي ساحلونه، د لمبو ډنډونه، تفریحي ځایونه، رستورانت او کافیز. کم کسان چې ګرین پاس ولري نو دغو ځایونو ته به د داخلېدلو اجازه ورکړي او کم کسان چې اونه لري نو دوی ته به د داخلېدلو اجازه نه ورکوي. دوستانو دا قانون صرف په ابوظبي آلین کې دی، نه په دوبۍ کې دی، نه په شارجه کې دی، نه په عجمان، فجیره، راس الخیمه دغو ځایونو کې نه دی، صرف په ابوظبي او آلین کې دی، کم چې د نن څخه شروع شوی دی. نو تاسو به دا ګرین پاس څنګه حاصلوئ؟ دوستانو ګرین پاس په الحسن اپلیکیشن کې وي، دا تاسو ګورئ په سکرین باندې. د شین نښان چې کم دی نو دې ته ګرین پاس ویل کیږي. که چیرې ستا په الحسن اپلیکیشن کې همدغه شین نښان وي نو که دغو ځایونو ته تاسو داخلېدئ صرف دا ورښکاره کوي، نور به تاسو ته اجازه درکړی شي چې داخل شئ. خو کم چاته چې دغه نښان نه ورکړی شوی دوی ته به د داخلېدلو اجازه ورنکړی شي. د ګرین پاس ورکول یې په 6 کاټګورۍ ویشلي دي. خو د دې نه مخکې به زه تاسو ته د الحسن اپلیکیشن رنګونه وښایم چې کم چا الحسن اپلیکیشن کې شین رنګ وي نو هغه په دا معنی چې د پوز یا پی سی آر ټیسټ کړی دی او د دې نتیجه منفي ده. خو که د چا دغه خړ رنګ ګرې کالر وي نو دا په دې معنی ده چې د ټیسټ وخت تیر شوی دی، مقصد ایکسپایر شوی دی. خو که د چا د سور نښان وي نو دا په دې معنی ده چې د ټیسټ نتیجه مثبته ده. دا د الحسن اپلیکیشن رنګونه. اوس هغه 6 کاټګورۍ به تاسو ته تشریح کوم کم چې ګرین پاس ورکولو لپاره متحده عربي امارات صحت وزارت له لوري ټاکل شوي دي. په اوله کټګورۍ کې هر هغه چا چې 2 واکسین کړي وي او تر 28 ورځو څخه زیات وخت تیر شوی وي یا ویلنټیر کسان وي. ویلنټیر کسان هغه کسانو ته ویل کیږي چې دوی کلم واکسین په اول ځل متحده عربي امارات ته راغلي او دوی په ازمیښتي ډول دغه واکسین لګولی وو. نو کم څوک چې دغه کټګورۍ کې وي او دوی پی سی آر یې د پوزیټیو وکړي نو دوی ته به ګرین پاس تر 10 ورځو پورې ورکوي کیږي او ورسره به ای یا د سټار نښان تر 9 ورځو پورې ورکوي کیږي. په دویمه کټګورۍ کې کم چا چې واکسین کړي وي خو د دوی 28 ورځې نه وي پوره شوي، دوی چې کله د پوزي یا پی سی آر ټیسټ وکړي نو دوی ته به تر 14 ورځو پورې په الحسن اپلیکیشن کې ګرین پاس ښکاره کیږي. په دریمه کټګورۍ کې هر هغه څوک چې اول واکسین یا اول ډوز کړی وي او دویم ډوز ته انتظار وي چې کله دای د پوزي یا پی سی آر ټیسټ وکړي نو دته به په الحسن اپلیکیشن کې ګرین پاس تر 9 ورځو پورې ورکړی شي. په څلورمه کټګورۍ کې هر هغه څوک چې یو واکسین کړی وي او بل واکسین باندې 48 یا د 48 ورځو څخه زیات وخت تیر شوی وي نو دا کسان چې کله د پی سی آر یا د پوزیټیو وکړي نو په الحسن اپلیکیشن کې به دوی ته تر 3 ورځو پورې ګرین پاس ورکړی شي. په پنځمه کټګورۍ کې هر هغه څوک چې د واکسینو ماپ کېدو اسناد ولري نو دوی ته په الحسن اپلیکیشن کې تر 9 ورځو پورې ګرین پاس ورکوي کیږي. خو خلک کله چې دوی پی سی آر یا د پوزیټیو وکړي او په 8مه کټګورۍ کې به هر هغه کسان چې دوی واکسین نه دي کړي یا دوی د واکسینو ماپ کېدو اسناد نه لري نو دوی ته په الحسن اپلیکیشن کې 3 ورځې ګرین پاس ورکوي کیږي. خو خلا چې دوی د پیز یا پی سی آر ټیسټ وکړي. د هغه 8 کټګورۍ وي کم چې د ګرین پاس ورکولو لپاره متحده عربي اماراتو صحت وزارت ټاکلي دي. نو د نن نه پاس کم څوک چې په دغه کټګورۍ کې وي او دوی غواړي چې مالز، لولو یا نور د سوداګټ مارکیټونه، تفریحي ځایونه او ورسره ځینې دفترونو ته لاړ شي نو دوی باید لازمي په الحسن اپلیکیشن کې ګرین پاس ولري. ګرین پاس تاسو ته د هغو ورځو مطابق کم چې ما تاسو ته په کټګورۍ کې تشریح کې درکول کیږي. لږ به مختصر دوباره درته تشریح کوم. هغه کسان چې واکسین کړي وي د دوی 28 ورځو څخه زیات وخت تیر شوی دی دوی ته به تر 10 ورځو پورې ګرین پاس ورکړی شي. کم چې واکسین کړي دي د دوی 28 ورځې نه دي پوره شوي دوی ته به 14 ورځې ګرین پاس ورکړی شي. ورسره هر هغه چا چې اول واکسین لګولی دی
او دویم واکسین ته انتظار دی نو په داسې صورت کې چې د پی سی آر د پوزیټیو وکړي نو دته به 9 ورځې ګرین پاس ورکړی شي. یا دوی اول واکسین کړی دی خو دویم واکسین باندې 48 ورځې یا د دې څخه زیات وخت تیر شوی دی نو په داسې صورت کې چې د پی سی آر د پوزیټیو وکړي نو دوه کسانو ته به تر 3 ورځو لپاره ګرین پاس ورکړی شي. دغه ترڅنګ کم څوک چې د واکسینو معاف کېدو اسناد ولري دوی د پی سی آر د پوزیټیو وکړي نو هغو کسانو ته به تر 9 ورځو پورې ګرین پاس ورکړی شي. یا کم چا چې هیڅ واکسین نه دی کړي یا دوی د واکسینو معاف کېدو اسناد ونه لري نو په داسې صورت کې دا کسان چې د پوزیټیو پی سی آر ټیسټ وکړي نو دوی ته تر 3 ورځو لپاره ګرین پاس ورکړی شي. دوستانو دا قانون په هر چا باندې اپلای کیږي کله په ابوظبي کې ویزټ باندې وي یا کا په ویزه وي. کم کسان چې په ابوظبي کې ویزټ ویزو باندې دي ممکن دوی د الحسن اپلیکیشن سره آشنا نه وي یا دوی سره د سوال وي چې مونږه خو آی ډي کارت نشته نو مونږ به څنګه الحسن اپلیکیشن کې خپل ځانونه ثبت کړو. نو تاسو خپه کېږئ ما د باره کې زه ان شاء الله راتلونکي کې ویډیو درته جوړوم چې تاسو په الحسن اپلیکیشن کې څنګه خپل ځانونه ثبت کوئ. په اخر کې یادونه کوم کم کسان چې په اوسنی وخت کې ویزا سکرینینګ کوي مقصد دوی ویزې لپاره ډاکټري کوي نو دوی باید پی سی آر د پوزیټیو ټیسټ منفي نتیجه ځان سره لازمي ولري کم باندې چې د 2 ساعتونو څخه زیات وخت نه وي تیر شوی. دا قانون صرف د ابوظبي او آلین خلکو لپاره دی. کم څوک چې ویزا سکرینینګ کوي یا ویزې لپاره ډاکټري چې کوي باید دوی د پی سی آر د پوزیټیو ټیسټ منفي نتیجه ځان سره ولري. دغه ترڅنګ کم چا چې واکسین نه دی کړي کوشش وکړي واکسین وکړي. که تاسو ویزه ختموي که تاسو په ویزټ باندې وای بیا هم تاسو واکسین لګوي شي. نو بخښنه غواړم ممکن دغه ویډیو زیاته شي وي نو د دې نم نه کیږي چې زه دا معلومات تاسو ته په تفصیل سره بیان نکم. نو تاسو واړو څخه د زړه کومې مننه کوم. کوشش وکړئ دا معلومات د نورو ملګرو سره شریک کړئ ترڅو دوی هم د دې څخه استفاده وکړي. د نورو د معلوماتو لپاره تاسو احمد ټایمز یوټیوب چینل او فیسبوک پاڼه ته کیبوي. ان شاء الله چې زه به د دې له لوري تاسو په وخت خبروم. نور تاسو د دعاګانو او سپورټ نه د زړه کومې مننه کوم. حاد او آباد اوسئ.